السلام عليكم شانو اختي في جو رو غسين دخل ابو امس بشركو بسم الله الرحمن الرحيم نن مش وار تشيز دا كنت سرقم توا كارو توا سنجي او سنك شكير فن مش تشيز دا كنت فن مش يو فن مش يو از داكي يو سنجي مش تكيدي سارت سكر شو ركوي لا نجرا تو داسي مش تكيدي بل يو سنجي مش تكيدي داسي مش تكيدي سارت سكر راتو لا نجرا داسي مش شو مش تكوي نن نن توا از داكو دوه څنګه چې نشته کیږي دوه ګولې لکه د دغه ځای کې تاسې ویلي دي دوه ته دغه ځای څخه قلم شروع کوي دغسې ګول راځي پورته ځي بیا لاندې دغسې راکښته کوي دوه څنګه نشته کیږي داسې دلته وګورو دغسې پورته هغه دوه ته به ګور دغه دوه ته به ګور دا دوه څنګه نشته سوي دي دلته داسې نشته کو دوه دغسې نشته کیږي پورته ځي بیا داسې کښته راځي دا دوه داسې دا دوه دا ادوا دا ادوا بیا به هم دا شکل ته وګور دا دوا ته وګور دا دوا چې څنګه نشته سیو چې دا دا ځای څخه شروع کړی دي دا سی ګول اغل دی پورته تللی دي بیا دا سی کړه تر اغل دی دا دا سی چې کړه دوا سمانه دوا خمر تقریبا مش دوا دانی یو ولرو او دا دا یو یو دا بل یو دا یو دا بل دوا دانی یو چې مش دا دوا دانی یو ان چې یو دا بل یو دی دوه دانې یو چې لرو هغه چې جوړېږي دوه دانې جوړېږي نو په دغه عکس چې موږ ګورو دلته چې ګورو دلته دوه ارتونه شته دي دلته چې دا دوه څه شي دوه بوټونه دي دا یو بوټ دا چې دا یو بوټ دا یو بل بوټ ښه په دغه بل ځای چې ګورو دلته دلته هم دوه نو شته دي ورته دوه څه شته دي دا څه شي دوه ګلان دي دوه ګلان ګور دا یو ګل دا بل ګل دا یو ګل دا دوه ګل چې دوه مټل نشته کوي دا دوه دا دوه ګل چې دا بل عکس چې کوتل چې دوه دانې چې دوه دانې چې وګ کی چې دا دوه دانې چې وګ کی چې دلته په پلا هغه بل عکس بیا ګور دا دوه دانې بیا دوه دانې چې بل چې شي دوه دانې چې شي راځي دوه دانې ګلاسونه دي د چې ګلاسونه دي د جوس ګلاسونه دي جوس پښتې کې دي لاندې ځای چې تاسو په دا بل عکس د کور دوه دانې چې دوه دانې سیبان دي دوه دانې سیبان دي دا په ځای لاندې چې تاسو دا چې دا دوه دانې ګنان دي ګنان د فوټبال ګنان دي چې چې دوه دانې دي چې په دا غږ چې ځم بیا هم چې بیا هم دوه دي دوه تاسو شو کې رپورت دي بیا داس کښه تر دي دوه دانې چې دوه دانې کلام دي دا یو کلام دا دوه کلام دا یو کلام دا دوه په هغه کې دا چې دا هم دوه دانې چې دوه دانې بلګونه چې یو دوه دوه دانې بلګونه چې دوه به پای کې څنګه نشته کړو راځي چې وګورو بیا هم یې پلا بیا ګورو دا داسې دلته پلا وګورو دوه د لوړ څخه شروع کېږي داسې کښته راځي بیا لوړ ځي داسې بیا دلته موږ لاندې بېرته راځو دا دوه ښه راځي دلته بیا هم نشته کړو داسې پورته ځي بېرته کښته راځي دا دوه د لوړ څخه شروع کېږي داسې کښته راځي دا سي بيرت بورت سي تا يدوا تا يدوا تا يدوا استامسو ما تركل درس بيد اختاي بامان بمخمشه تا ديمشي شيز تاك اختاي بامان